اوکې صرف د کې چې د تقریبا بور ماډل کې موږ سره یو دغه سلسلې پاتې شوې لیمن بالون پاسن برکټ ان پپنټ د سلسلې چې دی موږ سره جنرال فارمولا دا راغله چې 1 اوور لیمډا دا مثال کېږي ریډبرګ کانسټنټ اوکې او موږ سره راځي n1 او n2 داسې داسې موږ چې زما سینو ما داسې ځان ته دا لیکل چې آر ایچ دا مثال کېږي 1 اوور n1 n هول مربع خو لویسټ یعنی ټیټ مدار ماینس n هایست ان لوړ مدار چې غلط نشم نو هایدروجن د پاره موږ سره هایدروجن د پاره که n1 دا تاسو سره یو وي او n2 او n2 در سره 2 3 څلور پنځه لکه مخکې مې یو لیکچر کې داسې خبره کړې وه شپږ یا همداسې پسې نو دا موږ سره کم سلسله ورکوي یو وي شعاګانې دلته راځي الټرا وایټ ماورا بنفس شعاګانې چې هغې ته موږ یو دا موږ سره پیدا کېږي صحیح ده لکه نو که چیرې دغه شعاګانې یعنې مثلا یو الکتران د دویم مدار نه راځي اول ته خو اول مدار ته راځي دریم ناول ته راځي څلورم ناول ته راځي پنځم ناول ته راځي شپږم ناول ته راځي نو دا موږ سره د دغه ټولې موج چې دی دا به په یو وي ساحه کې که چېرته داسې چې n1 تا سره 2 او n2 چې دی تا سره 3 څلور پنځه همداسې نو دا به ویزیبل ساحه کې ویزیبل ساحه نه مطلب نه لیدونکو ساحه کې به لیدونکي یعنې دغه به موږ سره ویزیبل ریجن کې موږ ته ویزیبل ساحه لیدونکي ساحه کې دا موږ سترګو لیدی شو دغه نور ته ده خو که چېرته n قیمت n1 ما سره 3 او n2 تا سره څلور پنځه شپږ یعنې الکتران راځي د هر یو مدار نه راځي خو دریم مدار ته راځي نو دا به تا سره په انفرارید ریجن کې انفرارید شعاع کې به ساحه کې صحیح ده اوس راځو هغه پنځه سلسلو ته دا موږ سره مثلا دا زموږ هسته ده او دا چې دی دا زموږ اول مدار دی او دا زموږ دویم دی دا زموږ دریم دی او دا زموږ مثلا څلورم دی او پنځم دی ایټسټرا ټول بوټ خو دی ونیو اوکې دا زموږ اول مدار دی نو که الکتران مثلا دویم مدار نه راځي اول ته د دریم نه راځي که د څلورم نه راځي او که د پنځم نه راځي ځکه هر یو مدار نه راځي خو اول ته راځي دې ته موږ یو د لیمن سلسله یعنې موږ سره الکتران د دویم دریم څلورم پنځم شپږم کار یو نه موږ سره خو راځي چېرته اول ته دې ته موږ د لیمن سلسله یو او دا موږ ویلو چې دا په یو وي ساحه کې دی صحیح ده که چېرته داسې چې الکتران راځي د دریم نه څلورم نه پنځم نه شپږم نه راځي الکتران دویم ته دې ته د بالمر سلسله وایي صحیح ده او که چېرته الکتران راځي د څلورم پنځم شپږم نه راځي دریم ته دې ته د پاسچین سلسله وایي پاسچین پوخن ورته وایي او که هر څه ورته وایي پاسچین سلسله ورته وایي
past chain. او کچېرې داسې یو الکترون د 5 نه 6 نه 7 نه راځي 4 ته دې ته بیا موږ د بریکټ سلسله د بریکټ لیمن بالمر پاس چین بریکټ دې ته موږ څه یو د بریکټ سلسله یو تاسو ورته کار بلایو بریکټ او کچېرې الکترون د 6 نه 7 نه همداسې نورو ځایونو نه راویږي او 5 ته راځي دې ته بیا د پفنډ سلسله وایي پفنډ دا لیمن بالمر پاچن بریکټ پفنډ شي دی دا ساینسدانانو نومونه دي لکه نو دویمه سلسله ویزیبل ده لومړنۍ سلسله ماښکاري یووي ده او دا نور سلسلې ماښکاري انفراریډ دی نو که الکترون د هر ځای نه راځي دویم مدار نه دریم نه څلورم نه پنځم نه شپږم نه هر یو مدار نه راځي خو اول مدار ته راځي صحیح ده نو دې ته موږ د لیمن سلسله یو که هر مدار نه راځي دویم ته دې ته بالمر وایي که دریم مدار ته راځي نو بیا موږ سره لیمن بالمر پاس چند دی که څلورم ته راځي بیا چې دی بریکټ دی او که پنځم ته راځي بیا پفنډ دی زه هسې هر یو دپاره زه بیل لیکم څه فارمول به موږ سره شي لیمن سلسلې دپاره زه فارمول داسې لیکم چې 1 over lambda RH ریډبرګ ثابت دا موږ سره مساوي شي یو پر مربع ماینس او n2 چې دی ستا هر شی کېدی شي n2 یعنې مثلا دو مربع دین کېدی شي د 3 مربع به دین کېدی شي د 4 مربع کار یې نه راځي که نه ستاسو خپل کار دی لیمن بیا بالمر سلسله ده بالمر سلسله لپاره فارمول داسې لیکو چې هغې دپاره تولی موج موږ سره مساوي کېږي همغه ریډبرګ انټو دلته به زه ریډبرګ دا موږ سره مساوي شي 2 پر 2 یو دویمې سلسلې ته راځي او n2 دې ستا n2 ستا چې دی دا ستا 3 په مربع هم کېدی شي 4 په مربع هم کېدی شي 5 مربع همداسې ضبط شي دا د بالمر شو پاسچین دپاره مو 1 over lambda RH دا موږ سره 1 over 3 مربع او دا د 4 په مربع هم کېدی شي 4 مربع نه 5 نه کېدای شي راغلی کېدای شي 6 نه راغلی نه هر یو کېدای شي درونه بره دا د بالمر پاسچن شو بریکټ دپاره که موږ لیکو بریکټ 1 over lambda ریډبرګ ثابت 1.09 نسبتاً د ریډبرګ ثابت و نو بریکټ چونکې څلورمه سلسله ده 4 په مربع ماینس دا د 5 مربع هم کېدی شي که 5 نه 6 نه راغلی بیا 6 مربع نیسي که 2 نه راغلی 2 مربع نیسي اوکې او بل چې دی موږ سره هغه د پفنډ ده پفنډ نو هغه دپاره به دا موږ ولیکو RH او دا موږ سره 5 په مربع ماینس او دا 6 مربع هم کېدی شي د 9 مربع هم کېدی شي د 8 هم کېدی شي ایټسټرا
دا موږ سره 15 سلسلې دي: لیمن، بالمر، پاسچن، بریکټ او فاپانډ.